جو سوارس په یو نړیوال شرکت کې مدیر دی او له اتو کلونو راهیسې په بارسلونا کې ژوند کوي. د ډېرې نورو کسانو په څیر ګرځبندیز هغه هم دې ته اړ کړی چې په کور کې پاتې شي او له کور څخه کار وکړي او همداشان د خپلې خوښې وړ فعالیتونه پرېږدي، په ځانګړې توګه سپورت کول. کله چې دولت د کویت 19 محدودیتونه نرم کړل، سوارس او د هغې په شان نور خلک اوس په بهر کې له سپورت کولو څخه خوند اخلي. ټول بهر ته د راوتلو لپاره ډېر لیواله دي، ورځ ښکلی ده، نو دا یو مناسب ترکیب دی. سوارس په هسپانیا کې د میلیونونو خلکو په شان د باندې ورزشونو مینوال دی چې یو ځل بیا د بهر آزادۍ څخه خوند اخلي. د هسپانیا ځینې ساحلونه بیا خلاص شوي، خو په بارسلونا کې چې منډې وهونکي او بایسکل ځغلونکي د بهر په څنډه کې اکثرا لیدل کیږي، اوس هم سواحل لا تر اوسه بند دي. د ګرځبندیز له شپږ څلوېښت ورځو څخه وروسته دا ډېره په زړه پورې ده چې ډېر خلک په بهر کې وینو او بیا د ورزش کولو توان لري. ما ته بیرته په خپل بایسکل باندې کېناستل او چلول یو نوی احساس راکوي چې په کور کې د ډېر وخت کېناستلو سره دا احساس ورک شوی و. ډېری خلکو ماسک نه دي اغوستي او څوک د ټولنیز واټن قواعد هم نه تعقیبوي. ماهرین وایي دا به یوازې د وخت خبره وي چې خلک بیرته خپل عادي ژوند ته راوګرځي. د کرونا له ویروس څخه وروسته به یو څه اغیزې پر خلکو باندې پاتې وي. خلک به د هغه څه لپاره چې وشول متاثره شي، خو یو څه وخت وروسته به خلک بیرته خپل ورځني عادي ژوند ته راوګرځي، هر څه به لکه د پخوا په شان شي. په ورته وخت کې د ګڼه ګوڼو نه د مخنیوي لپاره یو شمېر محدودیتونه به پر ځای پاتې وي. د سهار له شپږو بجو څخه تر لسو بجو پورې موږ د سپورت کولو اجازه لرو. له لسو بجو څخه تر دولسو بجو پورې زړو خلکو ته اجازه ورکړل شوې ده. له دولسو څخه د مازدیګر تر اوو بجو پورې ماشومانو ته ځانګړی شوی، او بیا له ماښام اتو بجو څخه تر یولسو بجو پورې موږ بیا اجازه لرو چې سپورت وکړو. په هسپانیا کې لکه د نورو هیوادونو په څیر د محدودیتونو د کمولو پروسه کوچنیو پلورنځیو او د ویښتانو جوړولو سالونونو ته د بیا پرانیستو سره پیل شوې. رستورانتونه او میخانو ته د تګ راتګ اجازه نشته، او ماسکونه په عامه ترانسپورت کې لازمي دي. کالیا رنا نورستانی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.